د هلمند ولایت د اطلاعات او کلتور ریاست د فرهنګ او ګرځنده امیر مولوي حیات الله یوسف له لوري په مرکز لښکرګاه کې د یاد ریاست اړوند عامه کتابتون کې د مطالعې ارزښت تر عنوان لاندې یو ورځنی سیمینار ترسره سو. په سیمینار کې د فرهنګ او ګرځنده امیر ښاغلي یوسف ترڅنګ د عامه کتابتون مدیر مولوي محمد سخي ایوبي، د جهادي ارزښتونو د کتابدارۍ مدیر دین محمد دیندار او ګڼ شمېر زده کوونکو ګډون درلودی. په پیل کې د جهادي ارزښتونو د کتابدارۍ مدیر ښاغلي دیندار د سیمینار ټولو ګډونوالو ته د ښه راغلاست ترڅنګ ویل دا سیمینار زده کوونکو ته د عامه پوهاوي په موخه جوړ شوی ترڅو زده کوونکي او ځوانان دې ته متوجه سي چې مطالعه وکړي او کتابونو سره خپله ملګرتیا دایمي وساتي. ورپسې د فرهنګ او ګرځنده امیر ښاغلي یوسف ټولو ګډونوالو ته د مطالعې پر ارزښت خبرې وکړلې. د ویل مطالعه د هر انسان لپاره زیاته مهمه ده ځکه چې د مطالعې په مټ انسان د پوهې لوړو ته رسیږي. هغه انسان چې مطالعه کوي له هغه انسانانو څخه زیات توپیر لري چې مطالعه نه کوي. نوموړي زیاته کړه چې پرمختګ په لوسته کې دی. که غواړو چې په اقتصاد، سیاست، ټولنیز ژوند او داسې نورو برخو کې پرمختګ وکړو نو باید مطالعه زیاته کړو. ترڅنګ یې نوموړي زده کوونکو ته د مطالعې اصول تشریح کړه ترڅو زده کوونکي وکولی سي چې خپل مطالعه په ښه ډول سره ترسره کړي. همداراز له ټولو ځوانانو څخه غوښتنه وکړه چې هلمند عامه کتابتون ته راسي او د خپلې خوښې کتابونه مطالعه کړي ترڅو د هرې ورځې په تېرېدو سره د مطالعه کوونکي د پوهې کچه لا زیاته سي. د سیمینار ګډونوالو له سیمینار څخه خوښي څرګنده کړه او د دې ډول لا زیاتو سیمینارونو غوښتنه یې وکړله ترڅو زده کوونکي مطالعه د یو دود په ډول سره ترسره کړي. باید وویل سي چې تر دې وړاندې هم هلمند ځوانانو ته په بېلابېلو برخو کې د اطلاعات او کلتور ریاست مسؤلینو له لوري د عامه پوهاوي سیمینارونه ترسره سوي دي.